د هند په مشرقي ساحلي برخه کې د هوا توپان او سیلابونو د دسمبر په 15 مالک تر لږه 43 کسان وژلي دي. کورونه او بازارونه له اوبو ډک وو. دغه راز په سه شنبه د اندرا پردیش ایالت په سیلاب ځپلو سیمو کې د ګیرو کسانو د ژغورنې عملیات روان وو. مونگ لسهار راهی چه در جغورن عملیات کهو. مونگ چرا در سلور کشتی دی. مونگ مرمنو، ماشومانو او ناروغانو تا لملی تو بور کهو. او تر دیده ما مو یوازه سباندش به تا ناروغان جغورن دی. مونگ دوی تا پای در اوبو بوتل او بسکت ور کهو. زنی خلکو بیا خپل سامانونا پر خپلو لاسو خوندی ځایونو تا رسول. د اندرا پردیش چارواکي وایي چې د هوا طوفان او سختو بارانونو له وجې د ځمکې خویدو پیښې هم رامنځته شوي دي. د چینای په ځینو برخو کې ډېر سیلابونه دي. حکومت امدادي ټیمونه ځای پر ځای کړي او موږ ورته اضافي مرستندویا ټیمونه هم ورکوو. چارواکي وایي نږدې 400,000 خلک د هوا طوفان او سیلابونو اغېزمن کړي. څه باندې 140 ټرینونه او 40 پروازونه ځنډول شوي دي. چارواکو د دسمبر په 15 ویلي بو چې پراتلونکو 40 ساعتونو کې د نور 8 انچا باران کېدو هم امکان دی.